دویمه خبره د محرم میاش الله تعالی په قران مجید کې فرمایلی دی او حدیث د رسول الله د دینه ډکتی چې الله وی سلور میاش دی په کال کې دولس میاشتې دي. کوم وخت نه چې الله د دنیا پیدا کړې ده نو دولس میاشتې دي په کال کې. او په دې دولسو میاشتو کې سلور میاشتې داسې دي چې د عزت میاشتې ویلې کېږي. دې ته اشهر الحرم ویلې کېږي. اشهر جمع د شهرون ده او شهر میاشتې ته ویلې کېږي په عربۍ کې. نو دا سلور میاشتې الله وی د عزت میاشتې دي. دې له الله عزت ورکړلی دی، یو مرتبه ورله ورکړې ده. مسلمان به د دې میاشتو تعظیم کوي، عزت به کوي، احترام به کوي. احترام به څنګه کوي؟ نو قرآن فرمایلی دی چې فلا تظلموا فیهن انفسکم، په دې میاشتو کې په ځان باندې ظلم مه کوئ. دې میاشتو د احترام تقاضا دا ده چې په ځان ظلم مه کوه. او په ځان ظلم دا دی چې الله وایي د هر قسم ګناه نه ځان وساته. مه وړه ګناه کوه، مه غټه ګناه کوه، مه د الله په حق کې تقصیر او کمی کوه، او مه د بندګانو په حقونو کې تقصیر او کمی کوه. په ځان باندې ظلم دا دی، الله وایي داسې ظلم نه ځان بچ کوي. په نور میاشتو کې هم ګناه مه کوئ، خو بالخصوص په دې څلورو میاشتو کې چې یو د ذوالقعدې میاشت ده، یو د ذوالحجې میاشت ده، یو د محرم میاشت ده، درې روزې دي، یو د رجب میاشت ده بین جمادی او شعبان. هغه میاشت نبی صلی الله علیه وسلم وایي، الله فرمایي چې په دې څلورو میاشتو کې بالخصوص په ځان ظلم مه کوئ، د وړو غټو ګناهونو نه ځان وساتئ. او دې میاشتو احترام وکړي. د میاشتو احترام دا دی چې په دې میاشتو کې چې څومره نیکۍ کولی شي وکړه، څومره د الله په طاعت باندې ځان ستړی کولی شي ستړی کړه، په دې میاشت کې بالخصوص د فرایضو اهتمام وکړه. هغه حکمونه چې الله په تا باندې فرض کړي دي او ته په الله ته ډیر نږدې کیږي، د فرایضو خیال وساته. او دویم نمبر چې څومره نفلي عبادت دي، که د هغې د منځونو سره تعلق دی، که د ذکر اسکار سره تعلق دی، که د تلاوتونو سره تعلق دی، که د صله رحمۍ سره تعلق دی، که د چا سره د ښېګڼې سره تعلق دی، یعنی څومره د خیر دروازې چې دي هغه الله تا ته کلاو کړي دي، په هره دروازه ورننوځه او هره نیکي پکې وکړه. که په وافر مقدار امر بالمعروف وکړه، نهي عن المنکر وکړه، د نیکو طرف ته خلک راوبله، د ګناه نه د منکراتو نه خلک بند کړه، دا د خیر دروازې دي. که دې میاشتو احترام دا دی الله تعالی وایي، او د الله پیغمبر هم وایي چې دې میاشتو احترام دا دی چې دې میاشتو کې نیکۍ ډېرې وکړه. په ځان باندې ظلم مه کوه. په ځان باندې ظلم نه کول دا دی چې د هر قسم ګناه نه ځان وساته. نو ځان سه حساب په کار دی چې دا دوه میاشتې ذوالقعده او ذوالحجة خو تیرې شوې، په دې کې زما ایمان څنګه و، زما سیلی څنګه وه، د ګناهونو د بچاو سیلی مې څنګه وه، او د نیکو د کولو سیلی مې څنګه وه. ما د منځونو څومره خیال ساتلی، ما د نوافلو څومره خیال ساتلی، ما څومره صدقات کړي دي، ما څومره تلاوتونه کړي، ما نه د اشراق او د څاخ مون قضا شوی که نه، تهجد مې کړي که نه مې دي کړي. مالم د ځان سه حساب په کار دی، تاسو هم په کار. او بیا په دې څلورو میاشتو کې بالخصوص دا میاشت چې ګوره، دا څلور ونه اشهر الحرم دي، د عزت میاشتې دي، خو دې میاشتې ته پکې الله بالخصوص د محرم نوم ورکړی دی. ګوره محرم، محدثین دا نقطه هم لیکي که نه، چې په دې څلورو میاشتو کې د یوې ته د محرم نوم بلاو شوی دی، نو معلومیږي چې د دې احترام ډېر پکار دی، د دې عزت ډېر پکار دی، په دې کې ډېرې نیکۍ پکار دی، په دې کې په خصوصیت سره د ګناه نه ځان ساتل پکار دی. او بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي چې نور اعمال هم کوئ، خو په دې میاشت کې د روژو ډېر اهتمام کوئ. او حدیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے چې رسول الله مبارک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چې افضل الصلاۃ بعد الصلاۃ المکتوبۃ الصلاۃ فی جوف اللیل، د فرض من نفس د ټولو نه بهترین منز کم یو دے چې بنده په الله ته نږدې کیږي، هغه د شپې مونږ دے چې انسان د شپې الله ته پاس چغی نه تہجد ویلې کی، قیام اللیل ته ویلې کی. او دویم نبی علیہ السلام فرمایل چې و افضل الصیام بعد شهر رمضان صیام شهر الله المحرم، د رمضان د میاشتې د روجو نه پس د ټولو نه بهترینې روجې چې الله په ډېر خوشحالیږي هغه د محرم د میاشتې روجې، چې انسان په محرم کې روجې ونیسي. نو نبی علیہ السلام وایي په دې میاشت کې په خصوصیت سره د روجو اهتمام کوئ. نو ټوله میاشت روجه خو څوک نشي نیولی، خو کم از کم د نبی علیہ السلام عادت مبارک دا و چې د پیر په ورځ به روژه نیوله. نو په دې میاشت کې چې د پیر څومره ورځې راځي، د ګل ورځې، په هغې روژه نیول پکار دي.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جمعرات ورځ د روزه اهتمام کو نو څومره د جمعرات ورځ چې راځي په هغه ورځ د روزه اهتمام وکړ نبی علیہ السلام د ایامی بیز روزه نیولې 13 14 15 د محرم د تاریخ مطابق دا داسې روزه دي نبی علیہ السلام ویسو چې په میش کې ونی چې الله د ټولې میش د روزه اجر او ثواب ورکړي نو چې ټولې روزه کم از کم څوک نشي نیولې نو چې کم از کم دغه روزه خو ونی سي کړي